جی د دې وړوکي ماشوم خبرې تاسو واورېدې، بل ماشوم چې دی هغه له موږ سره ولاړ دی، نوم راته وښیه او دا راته ووایه چې پارک کې راغلی څه دې کړي. نوم یې ګل محمد دی، پارک ته راغلی یم، دلته مې شان وشول، جلوې مې وکړې. دا د مور